ادی بخون کی ا مهربان خدای په نامه د ژوندون تلویزیون قدر من لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو بیا هم زموږ ولادي خبرونه د پکتیکا ولایت دی امګور دی په سیمه کې یو دا غزای دی هغه بارډر دی چې ډیورین په کرکا باندې دی جنوبی وزیرستان سره ګډ پوله لري د پاکستان بیرغونه ولار دی دلته یې سرحدي عسکر دی او دا غزای چې موږ ولار یو دغه بارډر دغه دی بارډر سیمه ده چې د افغانستان خلک زیو دی خو ناراضي انګور دی ودا سیمه ده چې د پکتیکا ولایت مرکزی ساحل نه ډیره لرې ده دلته د خاروټو د وزیرو قومونو خلک اوسیږي دا سرحدي سیمه مخامخ ته د موږ غرونه معلومیږي چې پخوا دلته تقریبا ظاهرشاه د داود خان په وخت کې دغه سیمه یوه قبایلي رنګ یې درلود د پاکستان عسکر ډېر وړاندې و اوس تقریبا دېر څلوېښت کیلومتره مخته راغلي دي اوس یې دلته سیمې خاردار و کلی که څه هم دغلته یوه دروازه جوړه کړې وه زموږ په شا کې اوس پاتې ده دغه دروازه دلته د خاروټو د وزیرو قوم خلک ورته راولټې ده د دروازه یې ړنګه کړه دغه تاسیسات چې اوس موږ دلته ولاړ یو دلته اوخت پاکستانیان وو بیا اوس یېدوس ناوخت دي د دې جاله یو خواته دي دغه سیمه د افغانستان عسکرو سرحدي امنیتي ځواکونو ته پاتې شوله نننۍ خپرونه هم د دې انګور اړې په سرحدي سیمه یعنې په دغه بارډر باندې ده پخوا په دې لاره باندې څوک ناوختل اوس د ورځې سلګونه خلک پرې اوړي توانه پورې ځي یعنې هغه وزیر چې یو خوا اوسي دې خوا اوسي دا اوس رفتآمد پیدا کړی بدون د پاسپورت او د دې کیسې نه خو یې شلیارد نور هم اسانه کېږي او بل د ورځې تقریبا په لسګونو موټر د دې خوا نه د پاکستان خاورې ته یا د ډیورین کرکې نه آپلا واوړي دو خوا نه بارونه راوړي د دې هغو خوا نه هم نور بارونه راځي یعنی یوه سوداګري روانه ده که څه هم دغه بارډر تر اوسه ترانزیت شوی نه دی رسمي د ګمرک تاسیسات یې نه دي جوړ شوي اساسي ګودامونه او دا شیان خو بیا هم یوه رسمي بڼه یې پیدا کړې کاروبار کې روان دی دا چې دغسې دلته اوس کاروبار څنګه دی خلکو ته څومره اسانتیاوې برابره شوي چې دی ولاړ شي وراشي او بل سوداګري په کومه کچه کې ده دلته د سیمې خلکو ته یې څومره ګټه راځي غواړو په دې خپرونه کې درته وړاندې کړو نو هیله لرو دې خپرونې تر پایه پورې راسره مل اوسئ الحمدلله زه مبارز افغان د برمل ولسوالۍ د بارډر اوسیدونکی یم زه د پجاري ویلای شو چې الحمدلله دلته په دې منطقه کې د تجارت ډیره ښه زمینه پرته ده او ډیر په اسانه طریقه باندې تجارت کیږي او د لارې د پخولي سره که چیرې د لار پخه شي د تجارت به نور ډیر زیات شي او کاروبار به زیات شي او دلته ډیره مناسبه لار ده مشکل نشته پکې تجارت ډیر په اسانه طریقه باندې کیږي او کوم مولینه چروتی دلته بهر ته کیږي په هغې کې هم مشکل نشته د خونه چې کوم مال راځي په هغې کې مشکل نشته د خلکو کاروبار روزګار ډیر ښه شوی دی او الحمدلله نور به ښه کیږي که چیرې د زموږ حکومت دغه روډۍ نه د شی نه ته پام وکړي په دې کې مشکل نه وي بله مسله دا ده چې اوس د دغه منطقې دپاره د مرکزي افغانستان دپاره د دغه لارې ترانزیت او کاروبار څومره مفید دی څومره ګټه رسوي د منطقې د خلکو دپاره او مرکزي افغانستان دپاره ورورکیه د دغه لارې اهمیت به زه تاته بیان کړم دا په ټوله لارې نه نږدې لار د انګور اډې ده او دا ډیره واره ده نور په نورې لارې نه تقریبا څلور سوه شاوخوا کې کیلومتره نږدې هدو او په دې لاره کې امنیت هم ډیر ښه دی زمینه د تجارت ډیره کښلې برابره شوې ده یمیږ د خپل حکومت نه غوښتنه دادو چې که دلته دوی کښلې تاسیسات جوړ کړو او منظم ګمرک جوړ کړو نو د میږ افغانستان حکومت ته به عواید زیات شي نو دا عواید به بې ځایه نه ځي یمیږ غوښتنه دادو چې دلته تاسیسات جوړ شي او ګمرک مناسب ګمرک اشي او بل غشتنم دادو د خپل حکومت نه کچیر دی په ګمرکاتو کې تغییر تبدیل روالي کا مشتر روالي نن به 200 لاره رسی په ټیم کې به زر لاره ته سیخي نو غشتنه د میش د خپل حکومت نه دادو چې په دې د کار وکي چې دلته تاسیسات ورته جوړ کو او ګمرک مناسب جوړ کو او دلته د تجارت ښه زمينه برابر ده دلته مشکل نشته ده تر اوسه پورې چې د لاره په رسمي ډول نه ده ترانزیت شوی تا قومي مشرانو او سوداګرو سره هله ځلې کړي دي چې مرکزی دولت او د ولایتي ادارو سم په اصطلاح عریضه یا غوښتنې کړي وي یا مغږی کړي وي اوس وعده درکړي ولې دا کار تر اوسه پورې داسې پاتې شو میږ دا په جاري ویلا شي د میږ محترم د ولایت مقام والي صاحب محترم ورسره نور کیم غچه دی دام ټول په خبر کړی دی د لیار احمد اهمیت مرته بیان کړای دی بلکې میجو رئیس صاحب جمهور محمد اشرف غنی تاویل دی چې دای
او پکتیکا ته راغلی او د دغې لیارې په اهمیت هم خبر کړی دی. نو هغه دا وعده را سره کړی چې دا لیارو زه بالکل درته ترانزیټ کوه، که دا لیار ترانزیټ شي دا لیار جوړه شي زه دا وعده درکوه چې نن هلته بورۍ په 1500 رسېږي، بیا به په 200 روپۍ بورۍ رسېږي. که اوس په اوس مهال په دې لاره باندې کوم مالونه ځي، کوم مالونه راځي، د سیمې کوم مالونه ځي او د مرکزي افغانستان د نورو سیمو نه کوم مالونه راځي چې صادر شي او کوم مالونه په دې لاره راځي چې افغانستان ته وارد شي؟ ښه، نو د موږ ګران افغانستان نه چې کوم مالونه راځي، وچه میوه راځي او په دې کې کچاله هغه سبزیجات روځي، لکه مثال کچالو کسه، پیاز کسه او دا شیونه په دې لار باندې راځي، او د مڼه کسه دغه شیونه د افغانستان نه پاکستان ته داخلیږي. نو د پاکستان نه چې کوم مولینه مشتر تللي، مخکې خو وړه دا شیونه روتلل، چینه دا شیونه اوس بند کړي دي. اوس منیاري دا شیونه روسي چې هغه کم کم سامان روسي، که چیرې د موږ حکومت د ګاونډي هیواد سره خبرې وکړو د دغې لیارې په اهمیت باندې او د تجارت زمینه خلته برابره کړو، نو دغه لیار و نوره کامیابېږي او دا د موږ غوښتنه ده. دغه لارې د دې لارې ارزښت چې که ترانزیټ شي اپل او جنوبي وزیرستان او واڼه او دغه پښتنو ته چې ډیورین کرښې نه په هغو ته یې څومره ګټه ده؟ نو دا خو جواد ته بهتره تاسو ته معلومه ده چې که چیرې دغه لیار ترانزیټ شي، کاروبار ډیر تیز شي، نو اخ طرف ته د موږ ورور ده، هغه ډیر کاروباري خلک دی او هغه هم بوغي نه لري، ډیر ښه پراخه سیمه ده، هر څه ورته موجود دي، ډیر لوی لوی بازاري نه لري. که چیرې مثال د لیار ترانزیټ شي او په لیار کې مشکل نه وي، نو هغه هلته یا ډیره فایده ده، ځکه چې هغه خلک په دې لیار باندې آبادیږي د دندې طرفه او دغه خلک پالیار باندې آبادیږي د دغه طرفه. دلته نسبتا ډیر امن دی، دغه امنیت خلکو راوستلی که دولت راوستلی که دواړه په همغږۍ باندې دغه کار کړی دی؟ نو ورورکیه، په دې هکله زه دا په جاری ویلی شم چې دلته د خلکو د حکومت سره همکاري دو او د دغې هماهنګي دو. خو زه دلته داسې بازان پراته دي، تاسو یې سربازان بولئ، موږ یې مزاریان بولو. دلته هغه پراته دي دغه ټول سرحد کې دی پوستې جوړې کړې دي، ډېر ښکلی امن یې راوستلی دی، خو د خلکو همکاري ورسره ده، کومک یې ورسره دی او موږ په خپل سرحدي پوځینه باندې ویاړو او فخر پرې کوو. دلته د سر امنیتي ارګانونو د پرسونل کړنې څومره تاییدوئ، څومره ښې دي، د تاسو مناسبات ورسره څنګه دي، څومره مثلا د سیمې وطن ته وفادار دي؟ ورورکیه، په دې هکله زه دا ویلی شم، په نور افغانستان نه یې موږ په منطقه کې چې کوم پوځیون پروته دي، که امنیت ملي دی، که تای سفر اشتو، که سرحدیون دي، په دا باندې موږ ویاړي او دلته د خلکو همکاري دو ورسره، هیڅ مشکل موږ نه ورسره لري. په پای کې د مرکزي دولت نه غوښتنه څه ده د دغه منطقې دپاره او د دغو لارې دپاره؟ موږ د خپلو حکومت نه غوښتنه اخر کې هم دادو چې دوی د تجارت په ساحه کې د موږ د خلکو سره کومک وکړو، دا لیار ورته ترانزیټ کړو. او بل غوښتنه هم دادو چې موږ د صحت په برخه کې ډیر زیات مشکل سره مخامخ یو، که چیرې دلته یوه شفاخونه جوړه شي نو دا خلته به ډیره فایده ورسیږي. موږ د خپل حکومت نه بل غوښتنه هم دادو چې د بس کمینه ورته جوړ کړو، او دا آخري غوښتنه هم دادو.
تقریبا نه بجی دی رسمیات شروع شوی دی دل دا ایمو پا بگراون که چی که موتر معلومی گی دا خالی موتر دی چی دی بان را بانده آوری آو پلا وانه تا جی آوی آده دی لند ساحین بارن را آوری دل تا دی موتر و سیستم دست شوی دی چی هر موتر آزی دی بازار پا کس سر که با حال دا پا قطار که وداری بیا دی ورازی پنزوز دی درش دی سل موتر دی دا بیا روز تا وگو دی خلق نو کتنا وکو دا پا قطار که پا نوبات بانده رازی و نظم دیسپلین دا سرحالی امونیریز واکونه ورده جور کرای دی نو لیستی نیسی بیا پا دی بار را بانده آوری آو بیا دی خانه بارون را آوری دو خانه کم بارون چی رازی آقا بیا بیدی دونه چی چوکی مزایمت وکا پا قط یوازی و جر که وید کیگی تلاشی کیگی نور بیا دی افغانستان خوری دزی او بل آقا بارون چی دی افغانستان دی خوری نرازی آقا بیدون دی وقت بینه که هر سکی بار بی خوستن سبزیجات و میواجات آقا بیدون دی زنده پشکیگی و پا دی بار را بانده آوری دی وانه خواه تزی نو دلتا او سی و منظم کار پایل شوی دی چی دا ابتکار و استعداد دی امنیتی واکنو دی چی دی سرحدی پولیس و چی دی ملی وردو پچوکار که فعالیت لری دا دوی ترتیب کرای و پنظم کرای دی دا چی دی رواران چه گلی لری سمرا سانتی های و تا برا شوی دی دور دی رواران خبری آرو د پکتیا ولایت اوسدون کایم نوم شوبین دی شوبین دی څنګه دی وشه د بارن خوشی شوای دی څومره خلک خوشاله دی څومره خلک فیزی پیرازی خلک خو اکثره ډیر خوشاله دی ځکه چې د پوسلګونو موټر برلارون کې موټر لیو خام وړي او لغه خام راوړي او سر مونږ ته دا مشکل دی هم د پاکستان له خوا چې مونږ سکلینډرانه خوشی کوي او په دا واوره په دچې کړ کې مونږ ته دا تکلیف وي چالتا موټر خراب شي چې موږ د موټر دفاع وکړو کله مستری پاسه ولاړ دلته چې راځي دلته چې انګور اړي تر اوره سي کوي د تاسو قوانين دلته سرحدي امنیتی ځواکونو سره قوانين ته جوړ کړی دي قوانين دا جوړ کړی دي چې میدانونه را ته جوړ کړی دي په نمبر نمبر موټر په کې دریږي هر یو ګاډي او هر موټر هر ډرایور په خپل نمبر باندې دي او په ګټ باندې پاس کوي څو مورز نو پاترځي یار خو چې بریبار وي څلور ورځې پنځه ورځې مونږ ته بعد نوبات راځي چې بریبار نه وي بیا ډایرکت اوړو بیا ډایرکت اوړی بیا دلته چې واوړی یاد نو بیا پسوش پکې ته کوم ازاز ته وانه ځي او وانه پرې ځو وانه کې هلته بیا موټر کې څه کاروبار وي دا وکړو هغه نه پاس څوک وریجا را باروي څوک ملټي را باروي څوک سکاره را باروي څوک لرګي را باروي بیا واپس راځو افغانستان نو هلته چې بیا ځي څو ورځې هلته تېروي یعنې یوه پیره د دوز نه چې ځي راځي څو ورځې وځي دلته پرې بار تقریبا په ورنه کې خو درې څلور ورځې هلته ور باندې لګي ځکه چې بارونه کله ور زیات وي او کله ور کم وي انتظار ورته وکړو او کله ور چې زیات وي بیا ډایرکت اوړه را وړو څلور پنځه ورځې کې پیره کېږي پیره کېږي نو دلته امنیتي ځواکونه چې راواوړي جارونه لږ وایي ډېر وایي جارونه ښه مناسب ښه صحیح وایي ښه قانوني جارونه وایي قانونی جن په کوم ځای کې خلک پیسې اخلي داس کا مثلا د افغانستان په خاورې کې پکتیکا نه راوځي دلته شرن نه په کوم ځای کې خلک پیسې اخلي چیر هم دوروي پیسې خو اکثرا د سلطان باغ د خرن نه چوز د باندې سر دی او د اربکیان مربکیان چې دي ټول پیسې اخلي دلته بیا په دوه ځای کې څوک پزاوي دلته چې یار دلته موږ ته د افغانستان د سربازانو نه نشته څه مشکل هل د پاکستان خواته چې زه غلطه بیا د پولیس مولیس او یا سرحدیان غوي ته وایي یار قانون چې برابر وي ځای کې مشکل نشته درته که به قانون لږ ډېره ورغوي څه وي بیا لږ ډېره ورته مشکل وي او سړک څنګه دی خواته سړک څنګه دی ته واړه پورې سړک خو ځای په ځای ورته دی او ځای په ځای پوخ دی وختن هم څه دي د افغانستان دولت نه وختنې څه دي د پاکستان دولت نه وختنې څه دي وختنه ما اکثر می خو اسلام کې دا وختنه ډیره ده چې زمونږ سکلینډر د پاکستان خواته خوشاله شي چې مونږ ته مشکل نه وي ځکه چې اوس تاسو ته خپل معلومات دي چې په دا واوره کې په یو نفر نه چین تر لګیږي او نه به چین موټر پاس کیږي په دا غرونو په دا کوټه کې نه تر پل پاچولای کیږي زیاتره څه شی را باروي دغه خونه زیاتره خو اوس په دا اوس وخت کې کینو ډیره راځي ملټا او وریجا وریجا دی راځي سوپیا قانون دې سره دی کوم ځای مو نوم صابر خان دی د پختیا يم ولایت په پختیا د ولسوالی په وزیدو که څه موټر چلاوي په دلارا باندې څه کاروبار کوي موټر چلاوم ډیر اور يم لشتيرا موټر لارم ښه نام خدا پس دلته چې انګور اړي تر اوره سي کوي څه قوانين لري دلته چروشي په نوبات باندې وداريږي پارکینا دي په پارک کې په خپل نوبات وځي که څالور ورځې تیرې شوي که درې تیرې شوي که پنځه تیرې شوي په خپل نوبات مثال په موټر پیره دو کوم رش زیات وو مثال پنځه ورځې تیریږي کارر زیات نه وو کوم ورځې تیریږي بیا د ورځې څو موټر پاکستان ته وړي څو دغه خونه راوړي یاره تیا او یا داس به یو نه وړي داس به یغه نه راوړي
بیا چې پاکستان خاور ته وانه ته ځي څو ورځې دلته وځي بیا چې برابرې گیا په دلیار کو خو ورځ تیر شي چې وڼه ته رسیږي یغه خو مثال چې مولی نه وي په ورځ کم بوریږي چې مول نه وي دوه درې شپې ولته ورته کی بیا دوی خو نشي بیرته واپس راځي نو څو شپې مزي یوه شپه یوه ورځ مزال یوه ورځ مزال دی بډر ته څه شی راباروي دی وڼه نه اوس زیاتره زیاتره مالټه رچی دا بوراوي وریژ رچی دا بوراوي اغه زغال څوک ورته څوک سکاره ورته اغه روبوریږي خو پانه څلوي خورزه تیریږي پلمبر پلمبر باندې یعنی لوی خورزه کې 15 متر پورس کو وځي اورا وځي یی دیخوا کرایم رایم گزارا کیږي چې د مینم گزارا کیږي اسکاری کریری غدي خو سیر بدا غدي چې څلوي 15 څلوي خورزه پاس کرنه لاګي اسکارونه لاګي بیا لارې جوړه ده نه جوړه ده دی وانه نه ته دی انګوراډي پوری الیار یې په خادو خو زوی په زوی خروپا شوې دو زوی په زوی جوړه ده آل ته هم پولیس نه پزاوي پاکستانی پولیس کنه پزاوي پیسې وبانه وبانه غواړي چې وای نه نه اول ته پزوبول نشته نه پولیس ته صرف د ایلی ولادي خسادور ورته دی ولا هغه دی هغه میکس را څکور نه لري غرض نه دلته بیا وانسان دروابه دلته بیا سرحدي ځواکونه تلاشی کوي جروي چای کا دلته چروړی په داسا حق په دازوي کو داريږي بیا په مناسب جروي د هر شي اجر چوک کی بیا راکات و کی کیس ګمبرک دی یو ګمبرک تلور شي ا ګمبرکم جرو کی بیا یغه نه بعد مثال پرچایلم خبر رو کی نو بیا چې دلته د افغانستان سرحدي امنیتي ځواکونه څه مشکلات درته جوړوي څه پلمه درته جوړوي پیسې څه اخلي نه اخلي پیسې نه ډیر نه وخستې مثال وضعیت څنګه دی درته ښه دی خراب دی کمانډان صاحب رازمامات خو د کولې دولت دی میک چکی ما غوښتنه از نو غوړي دی میک ته سر تر سوي دا نه میک څه شکایت نشته خو کیو اني ما مشکل هم چی وی آی د په واس کم نه وی د مرکزی طرف آوی د ګمبرک هغه راویش څنګه دی درته ګمبرک راویش خدای خو ډیر خام نه دی ډیر خام نه دی ښه د افغانستان او د پاکستان دولت نه غوښتنه چی ده افغانستان د پاکستان د دولت نه موالین غوښتنه مو خو دا غوډ ډیر ورون وړه دا غدي چې نر مشکل نشته صرف د کلینډرونو په باراکه دا دوه درې کولې میګ دا خبره دا څه مشکل دی دا کلینډر نر ته پرګدي مثال یو ډیر اور میګ ورته چې عام یې ډراور بی زمین وی عام بی د غاډای هغه وی زمین وی مثال دا بی وفاس روري کا دا غا کلینډر چارونو وس وفاس دا غاډای بزوتا پاکستان حکومت کال ته بیا د تاسو کلینډر نو وس جنجال وس سنځي وس جنجال خدا غاډای چې خو به بورې شمره بیا په لیار کې وارث در وکړه موټر پرېږده کته مستری ته لاړ شه نه یې تلفانې خبره شته چې په خپل افغانستان کې وجه مستری ته تلپین وکړي الای و مارګیلی ته وکړه ولته خو غیر علاقه دوی می خو مثال ولته څوک نشته څوک نشته دی نو غواړم چې د کلینډران درته خوشی دا کلینډر چې می ته خوشی کی زما ورتیاب یې میګوي که مثال میګ وفاس هغه سړای رونه وړ میګ د موټر زاف چې په سپری نقطه کې قدرمل لیدونکو دی پیاده مسافر دی پارلتا پاپتا کی ماین ورځ ټاکل شوی دی چې چهار شنبه پنځ شنبه او جمعه دا وخت جمعه خو رخصت می خو هفته دا
په دغه درې ورځو کې هغه مسافر چې غواړي بدون پاسپورت او بدون د ویزې نه په دې کرخه باندې واوړي او توانه پوری ځي یا مثلا داخلي پاکستان ته ځي، نو اوس ډېرې اسانتیا ورته برابره شوې. که څه هم نن رسمي ورځ د هغو نه ده چې دی د مسافر کې ولاړ شي، خو خلک ورته ډېر خوشحاله دي. دغه سیمې خلک خوشحاله دي، پخوا به دلته بند وو، دی په دې لاره باندې نه شوای تللی، دوی به داسې تلل دي زنا پاسپورت او ویزه به اخیستل، بیا به یا په تورخام تلل یا به په بولدک تلل. اوس د سیمې خلک ډېر خوشحاله دي چې دی په مابین کې رابطه مات شروع شوی، هغه خپل قومیتوب او خپلتوب او مړه ژوندۍ سره پالي. دلته چې دی کرکې دواړو خواوو ته د وزیرو د مسؤولو قومونه پراته دي، نو دا په خپلو کې خپلوۍ او دوستۍ لري، مړې ژوندۍ سره پالي. نو زیاتره وخت دلته چې پیښه به کېدله، دغه لاره به بنده وه تقریبا څو کاله کېدل، هېڅوک په دې لاره باندې نه شوای تللی. خو اوس د نیکه مرغه چې دا لاره خلاصه شوې ده، د دغه منطقې د خلکو لپاره بدون د پاسپورت او ویزې نه خلک په دې لاره باندې تللی شي. نوم دې څه دی، د کوم ځای یې؟ عبدالرحیم، پکتیکا ولایت د ګومل ولسوالۍ. ښه، څنګه دی په بارډر باندې تګ راتګ اوس شته دی که نه شته دی؟ دا یوه میاشت د دوه میاشتې کېږي چې شروع شوی ده، تېرو کرنتین خلاص شوی ده چې شروع شوی ده، تر اوسه پورې شته. نور کله څنګه وو؟ پخوا پخوا چې کرنتین لګېدلی وو بېخي بند و، یو څوک هم نسوای تللی، نه راتلی شوی، نه راتلی شوی. نو خلکو ته څومره جنجالونه وو؟ دا مړې ژوندۍ خو ټول پاتې لا سم ډېر جنجالونه وو، خلکو ته یو مخ مشکلات زیات وو، ډېر مشکلات و. چې دلې خلاص شوله، خلک څومره خوشحاله دي؟ بېخي زیات خوشحاله دي چې دلار خلاص شول. و چې دوز نه څوک ځي، چې دوز نه څوک ځي، داسې اوړي که په شناختې باندې اوړي؟ په شناختې باندې اوړي، په تذکره باندې بېخي څوک پرېږدي نه. په تذکره باندې څوک پرېږدي نه. د ورځې لږ کسان ځي، ډېر کسان ډېر کسان دي. ځوانه نوم دې څه دی، د کوم ځای یې؟ زه رحیم خان یم، د سپېر ولسوالۍ اوسېدونکی یم. د دغه بارډر چې پخوا په کرنتین وو، لار بنده وه، خلکو ته څومره مشکلات وو؟ خلکو ته ډېر مشکلات وو، ونه شوه راوختی، مړه ژوندی دلته پاته وو. کوم وخت به چې مریض پیدا شو، هغو سم بیا څه کل وته وه؟ مریض دلته پاته وو، نه شوه اوختی، کرنتین وو، لارې بندې وې، وته لارې بندې وې. اوس چې لار خوښې خوشي ده، خلک څومره خوشحاله دي، مړې ژوندۍ څومره پالي؟ خلک ډېر خوشحاله دي. اوس د مړې ژوندۍ غوټر وړي وړي که نه، د کوم پس دا بارډر دسته نه وو چې هغه دوسته هغه د غوټ سره وړي کورته پرته. دلته دواړو خواوو ته کوم قومونه پراته دي؟ دلته وزیر دي، غربز وو، هغه وزیر هغه دي، خروټي خروټي دي. دی په خپلو کې لږ خیف دوستۍ لري. دا تقریبا چې وړي دا واده ته ځي او مړې ژوندۍ ته ځي، دا را ورځ او تېپه ورځ خلاصه ویل، یا دویم دی او تېپه ورځ، دریم په ورځ خلاصه ویل، لار خلاصه وي. اوس خلک څومره خوشحاله دي؟ ډېر خوشحاله دي. دغه لارو نه باید چې داسې وشي چې په شنختي یا نه وي، تذکره لار دغه نه پر وړي خلاصه وي. دغه پکتیکا ولایت زړوک ولسوالۍ. دلته چې لاره بنده وه، کرنتین وو، څومره مشکلات وو؟ ډېر مشکلات وو، مړه ژوندی، مریض، یو شی هر شی بند وو، مشکل وو. ډېر په لار کې څوکۍ نه پرې، ګیټ بند وو، هر شی بند وو. اوس چې لار خوش شوې، څومره خوشحاله یې؟ څومره د اسانتیا برابره شوې ده؟ ډېر خوشحاله یو. دغه لاره ته چې لاره خلاصه وي، دا نه چې غونډ بډرونه خلاص وي، هر سړي ته خپل بارډر خلاص وي چې مشکل یې حل کېږي. اوس مړې ژوندۍ د دې ځای خلک بللی شي، تللی شي، راتللی شي؟ او ځي، دا ځایي خلک ځي چې دا کوم دلته پراته دي، دا ځي راځي، دا په اسانتیا ځي راځي، دلته مشکل نشته. په څه شي خوشي کوي؟ دا په شناختي کارت باندې د ورنه د خوانه هم چې خلک راځي تو خواته راتللی شي؟ خوا بنده چې کوم خلک راځي په تذکره باندې، هغته هېڅ مشکل هم نشته، راتللی شي. په کومو ورځو کې دا لار خوشي وي؟ دا لار څلور ورځې په هفته کې خوشي وي. په کومو ورځو خو وایه؟ اول دویم باندې او شپږمه پورې خلاصه وي. شپږمه پورې خلاصه وي. نو اوس څومره اسانتیا برابره شوې ده؟ او خلک مړې ژوندۍ سره پالي، قومیتوب سره کا، خپلوۍ سره کا؟ او دا خلک ځي مړې ته هم ځي، هر شي ته ځي، راځي. دا خلک، دا ځایي خلک. د دولت نه غوښتنه څه ده د پاکستان او د افغانستان؟ دولت نه هم دا غوښتنه ده چې د خلکو ته تکلیف نه رسېږي، ډرایور ته تکلیف نه رسېږي، چا ته مشکل نه جوړېږي، په اسانتیا باندې وړي راوړي. ځوانۍ، تا نوم څه دی؟ نوم پیزولای دی، د پکتیا ولایت د وزې ولسوالۍ اوسېدونکی یم.
څنګه دی اوس بارډر چې خوشی شوی دی په خاص کارانتین و سم مشکلات وو چې خوشی شوی سم را سانتیا او برابر شوی دی سانتیا خو نه رانه در مسته شوی هغه په خاص شلا د دل د ډرایور از په ونه کې څلور ورځې په ونه کې خلک اوړي راوړي خو مشکلات بیا هم شته د نر باندې نرو په سر دلته سہولت نشته لکه په سپین بلدا کې چوزو ولادت دی په ترخم کې سہولت دی او په غلام خان کې دی همداسې سہولت دی منګورا ډی او د پکتیا په هغه کې نشته په سرحد کې دولت هم دا غوښتنه ده چې دلته سہولت باید رامنځته کړي افغانستان خلک په تذکیره باندې لکه په نورو بنډارو کې چې پرګه دی دلته هم لاړ شي ځکه چې دلته دوه کومونه اوسېږي چې هغه په خپله کې دوستۍ لري یا ورور لار ده اوسېږي یو هلته پاکستان کې اوسېږي د هغوی چو تر منځ کوم مشکلات پیدا شي نه دا یو خواته پرېږدي مشکلات وي هغه نه خلک په ازانۍ راځي افغانستان ته ځوانی تا نوم څه دی زما نوم میر صاحب دا د ارګون ولسوالۍ یم ولله د خلکو ته مشکل شته تکلیفونه شته خو دغه ده چې دغې خوا نه خلک راوړي او په سولیت کې دی دغې خوا نه چې د افغانستان خلک اوړي ډېر په تکلیف ډېر په زحمت دي د دو خوا نه چې ځي کوم وخت چې لار بنده وه دلته څه مشکلات وو په دې ځای کې والله ډېر مشکل وو مریض ده او تکلیفونه دي مړه دي او د کار ته خلک هم پښتانه دي پورته هم پښتانه دي خلک تګ را تګ لري بیا ډېر ضرورت لرو دا وایي چې موږ د فره د سرحد ډېر سولیت وي ډېر ارامي وي پکې وایي چې ښه په طبیعت خلک پرېږدي او نه چې قرنطین و څومره مشکل وو بس ولا مریضی دی قرنطین په وخت کې خلک بند وو مړي بند وو مریضان بند وو ډېر مشکل وو چې څومره شاید دومره مشکل وو سولیت او شته دومره گزاره کوي خو که دغه خوانه خلکو ته ډېر مشکل دی دغه خوانه خلکو ته دومره مشکل نشته لکه دغه خوانه چې خلک هغه شي راضي دلته شي راضي هغه په شناخت کارت باندې د افغانستان دولت سره ورته وایي بس دغه کته نه خلک چې راضي په شناخت باندې افغانستان ته هیڅ مشکل سرحدیان هیڅ مشکل نه ورته لري او هیڅ تکلیف نه ورکي او چې د افغانستان خلک کته ځي مشکل د هیڅ په تذکره څوک پرېږدي نه نو په دوه باندې تر اوسه خبرې نه دي شوې چې داسې خبرې اوازه نشته چې د لارې په تذکره خوشي شي لکه په بولده کې یا لکه په نورو ځای کې والله دا خلک ډېر وارې دا خبرې الان راغلي دي زموږ ژغ ټیوګانو ته هغه ته رسنیو ته مکمل رسېدلی ده خو بیا هم څوک غور نه پکې بیخي څوک د چا ژغ نه وروي غوښتنه هم څه ده باید څه وشي اوس باید چې سولیت راشي د سرحد ده د ته هر څوک ضرورت لري که د افغانستان خلک دي که د پاکستان خلک دي زیات ضرورت لري چې څومره دی حد زیات ضرورت لري بس والا دغه تذکره چې د لیار خلاصه شي ډېر سولیت وي موږ مریضانو ته دغه خلکو ته د مخلوق ته ډېر سولیت ته وایي چې دا په تذکره باندې دا پرېږدي په ده باندې ضرور غور وخوري ولې په دا چې کته نه خلک راځي ښه په ازاده فضا راځي او دنه خلک چې اوځي اوړي باید چې ښه په ازاده فضا لاړ شي چې مشکل نه وي ورته مشکل نه وي کوم وخت چې د شپې مریض پیښ شي دلته کومه داسې امکان شته چې بیا د شپې مریض ورسوي واڼه ته نه ډېره مشکله کیسه ده چې څومره شایې بیخي مشکله کیسه ده بیخي څوک پرېږدي نه چې سرحدي ځواکونه پراته دي پخوا د سرحدي پولیسو دلته یو کانډا پروت وو په دې ځای کې یو ګولای وو خو اوس هغه سرحدي پولیس په سرحدي امنیتي ځواکونو یا ملي اردو باندې اوښتي دي یعنې هغو شوکار ته تللي دي دلته همدغه سرحدي ځواکونه فعالیت کوي دلته یو ډېر ښه نظم او ډسپلین راوستلی دی دا د دغو سیمې خلک دي زیاتره یې د دغه خلکو دپاره دلته کار کا
د خلکو مشرتوب ته ګوري. بل مهمه خبر دا ده چې همدغه سرحدي ځواکونو دلته داسې یو نظم ډسپلین جوړ کړی دی چې دا موټر په نوبات او په قطار باندې راځي. دلته هغه موټر چې بارونه وړي اوخواته هغه ځي اوړي، او هغه موټر چې دغې خوا نه راځي دلته راځي. بیا دغه سرحدي ځواکونه دلته یو جر کې وایي د امنیتي لحاظه باندې خپل مسؤلیت باندې دلته کاریګر دي چې په اصطلاح جوالیان ورته وایي چې د موټر ته بېخه پورې خالي کوي، بېرته یې ډکوي، نو بیا هغه پیسې موټروانان ورکوي. نو دلته نسبتا د نورو ګمرکونو یا سرحدي ښارګوټو په پرتله باندې یو ډېر ښه نظم او ډسپلین دی. خو خلک خوشحاله دي چې باید دغه لاره ترانزیت شي، نور هم ښه شي او په اصطلاح رفت آمد او بیروبار پرې زیات شي. تر اوسه که څه هم ګمرکي تاسیسات نه دي جوړ شوي دي، دلته د ګمرک یو مدیریت موجود دی، هغه فعالیت کوي، ولې هغسې اساسي ځایونه تر اوسه نه دي جوړ شوي، هغه د ګمرک سیستم یې تر اوسه پورې هغسې نه دی فعاله کوي. سرحدي ګمرک چې دلته باید موجود وای، ټول تاسیسات یې جوړ شوي وای. داسې سرحدي ځواکونه داسې فعالیت لري، څومره د شپې څومره د ورځې کار کا، څه ستونزې مشکلات لري، مرکزي دولت نه یې غوښتنه څه ده. نوم دې څه دی؟ محمد طاهر. دلته څه کاروبار کوي؟ دلته پنډي یم، د سپرو کې جر وایم. د جرونه سره کوم وایې؟ یو ځای، دوه ځای، درې ځای. ولا چې عسکر راشي هغه راته وشي درې ځای یم وایو، اته څلور ځای یم وایو. د ورځې څو موټره راځي جر وایې؟ په څو موټرو کې؟ ولا داسې خاص پته نه لګي، تر سلو پورې هم راځي، پنځوس هم راځي، زیات موټر دي. څو روپۍ بیا مزدوري ده تاسو؟ موږ خپله داسې خاص معلومه نه ده، خو سپر په سر باندې پنځه سوه روپۍ اخلو، هغه به موږ مازدیګر د پنډیان سره تقسیموو. څو روپۍ در راسي د ورځې؟ څو روپۍ کار کوي؟ اته سوه هم را راسي، زر روپۍ هم را راسي، داسې ده. د خپل کار نه خوشحاله یې؟ راځي. الحمدلله. کار یې دروند دی که اسانه دی؟ داسې نورمال ده، داسې خاص نورمال دی. مکتب دی ویلی؟ نور مکتب، مکتب دی نه دی ویلی؟ لږ څه نه څه مې ویلی ده. ښه، ډېر ښه. نوم یې عبدالله دی، کاروبار دلته د پنډیتوب کوو موټرو کې. منشي یې، مامور یې؟ که نه ایچ ہے یو پنڈیم پنڈی پیسات پر نکل تکار کا دیوراز 100 روپے در صفات کی پر تے خو تقریبا کلا 0 روپے وی کلا 800 وی کلا 500 وی کلا 300 وی پر موٹر 100 روپے تے اخلا یا موٹر بعد نے 500 روپے 500 کال دار ایک افغانی کال دار دے سرحدی امنیتی ز واکو سم سمرا اتفاق و اتحاد دے دغه سرام دې اتفاق تای راز محمد کمانډان دای چې دا د میش څنګه تا ویلور دای ډیر زبردست شو کمانډان دای ډیر په خانه یې میش سره پوته دای او دلته د میش سره ډیر اشاره به تا چلایي او میږي د سره ډیر اشاره به تا چلایي او میر راز محمد تا ویل دي چې داری په صد میش نه غوړي بل می میش د خپل دولتي حکومت نه دا خواهش لري او د والی نه دا خواهش لري چې نه پورته طرف ته داری په صد اور کو دلته په بارډر کې داری په صد میر ور کړای دای میش څنګه څنګه سره ویلوري د حکومت سره ما مانګي دوه حکومت یې میش سره مانګي دوه او دا میر ور کړای دای. قدر مولیدونکو، دلته د شکین د سیمې او د بارمال د سیمې امنیت که څه هم امنیتي ځواکونه دي، دلته د ملي اردو د سرحدي لوا ځواکونه دي، امنیتي ملي دی او پولیس دي په بارمال کې، خو د دې ځای امنیت چې ټینګ کړی دی هغو کسانو ټینګ کړی دی چې دلته په ملي پاوس کې او په پولیسو کې په محلي پولیسو کې شامل شوي دي. دا ټول خلک د دې سیمې دي. دغه سیمه چې داسې ګورئ دلته د ملي اردو د سرحدي لوایو کنډک پروت دی چې دغه سیمه د اپور سره غرونه او داسې ښکار ته نور چې معلومیږي دا ټوله امن کړې ده. یو نفر چې په خالي لاس یې که د ملي اردو وي که د پولیسو وي دای تللی شي، ګازمه کړای شي، کورو ته ځي، کورونه همدلته دي. دلته داسې امنیت دی چې د کابل په ښار کې امنیت نشته. نو د دغه امنیت هغه لوی دلیل او علت همدغه دی چې دلته په ملي اردو کې، په پولیسو کې، په سرحدي پولیسو کې، په محلي اردو کې د دې سیمې خلک شامل دي چې دلته یې امنیت راوستلی. د هغوی کورنۍ ټولې د دی سه ولاړې دي. یو د هغو نه بریدمل راز محمد توپان دی چې دلته د ملي اردو د سرحدي کنډک کې وظیفه لري. دوی وایي چې موږ هر وخت یوازې په ګازمه ځو، جګړې ته ځو، هر چې ته چې امنیت له خرابېږي، که د بارمل خواته وي، که د ګومل خواته وي، نو موږ پسې وځو. او دغه سیمه هم ځکه امنیت کړې ده چې موږ دغه وطن راباندې ګران دی او دا سیمه راباندې ګرانه ده. خلک راسه ولاړ دي، خلکو پر موږ باندې اعتبار او اعتماد کړی دی او موږ ته یې هیله ده چې باید دلته د دوی عزت او دغه سیمه او دغه وطن وساتو. کومندان صاحب، دلته د دغه سیمې امنیت څنګه دی او دغه امنیت چا راوستلی دی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د دغه سیمې په دغه سیمه کې ماشاءالله تر ډیرو منطقو دلته ډیر امنیت وضعیت جوړ ده، کوم مشکلات نشته. خو مهمه برخه چې درته وښیم او امنیت راوستی ده، هغه په خپله د دغه سیمې خلک دي. مثال
هغه دلیل یې دغه د سیمې خلک چې دي یو خو سربازان د دغه سیمې خلک دي نو په سیمه کې د شو د بد پته ورته لګېږي پته یې دغه ده چې خو سربازان چې د دغې سیمې شي د سیمې د قومي خلکو د مشرانو سره امنګي کوي نو د دوی د امنګي د برکته دلته قومونه هم کومک دي مشران هم کومک دي ولس ټول کومک ده نو د سربازانو او د ولس په منځ کې کومه فاصله نشته نو د دې فاصلې له وجې نه دلته انشالله چې اگر که ته څوک دلته یو سرباز لیدجې نه یو سرباز په یوه رنجره کې ټوله ورځ ګرځي نو انشالله له کوم مشکل سره به نه مخامخ کېږي ولې خو د منطقې د مشرانو د ځوانانو د سربازانو امنګي ده دوستي ده مثال خپل چیرته وظیفه لري بخاري وظیفه چیرته او اوس وظیفه چیرته ده په مخکې درې کاله مخکې ټیم کې زه چې ومه درې کاله مخکې په انګور اډي ټولای ده په ټولي کې وظیفه لرله نو له درې کالو نه راورسته زه پیلن په قرارګاه د کنډکې دلته زموږ اتم کنډک پاتې کیږي نو زه په قرارګاه د کنډکې زه دلته اوس یو بریدمن یم نو په قرارګاه د کنډکې پاتې کیږم له کنډک نه موږ په هر استقامت باندې په ګزمه وځو چې چیرته مشکلات وي چیرته دښمن یادیږي چیرته دښمن وي نو موږ په قرارګاه د کنډکې دلته پاتې کیږو د قرارګاه د کنډک نه هر ځای ته رسېدی کوو چیرته که دښمن باندې هر څوک وایي پلانکې کې دښمن ده یغې چې موږ ځان رسوو دښمن سره مقاومت کوو د دښمن نه موږ ګټونکي ځان بولو او دوی بایلونکي بولو دلته د کومو امنیتي ځواکونو غیر تاسو نه چې نور کوم ځواکونه دلته کار کوي په دې شکل سیمه کې په دې ځای کې چې کار کوي نو امنیتي ملي ده مدیریت مسې امنیتي ملي ده او د کتیوال کسان پاتې کیږي او په خپله باندې سرحدي دلته پاتې کیږي او محلي اردو پوستې لري دا د محلي اردو پوستې هم دي او محلي پلس دي دلته او ملي پلس دي ملي اردو ده په برمل کې مثال نو په دغه سیمه کې چې ده دغه امنیتي ارګانونه اوسېږي او دوی په خپل باندې ماشاءالله ښه امنګي لري ښه وروري لري اس کوم داسې نوی مشکل نشته چې موږ یې په ډاګه کړو چې وایي خو دا مشکل ده دښمن چې دلته غاښ ماتوونکی جواب خوړلی ده د دې خلکو د امنګي لاسه خوړلی چې دا خلک امنګي لري نو کوم مشکلات نه لري وروري لري اول وختو کې وایي دلته سخت جګړې وشوې د مخالفینو د لاسه او خصوصا د پاکستان د سرحدي قواو په تاسو باندې عملې وشوې هغه وخت څنګه و سخت څه مبارزه مو وکړه څومره مقاومت مو وکړو په اولینو وختو کې په مخکې وختو کې دلته خارجان وو په دغه بیس کې دغه بیس دلته جوتیږي او وینه دغه بیس کې دلته خارجان ول نو خارجان کله چې په تک باندې سو نو دغه کومې پوستې شوي په دې سیمه کې د خارجانو دغه پوستې خالی کړې نو بیا د خلکو غریبانو دغه سوچ کاوه چې خو دغه خارجان ټول لار د پوستې خالی کړې طالبانو کوشش کاوه چې د خلکو کورونه موټر څه شای څو په حکومت کې وو دغه دوی خپل منځ کې تقسیم کړي وو چې خو دا پلانکای موټر به دمای پلانکای به دمای دا به دمای خو موږ سرحدي په یخ ټیم کې سرحدي ځواکونه دلته ول سرحدي ځواکونه موږ جلسې د خلکو ته جوړې کړې